بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ نننی ټاپک چې کوم دی هغه دی د انزایم په باره کې انزایم دی څه سیز او د کار څه دی مونږ بنندا وایو نو انزایم زمونږ سره یو ګریک ورډ دی انزایم زمونږ سره یو ګریک ورډ دی د دوو ورډ کمبینیشن دی انزایم زمونږ سره د دوو ورډ کمبینیشن دی انزایم انزایم مطلب دی ان دننه او د زایم مطلب چې کوم دی هغه دی ایست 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 کوم پروډکټ چې کومي کوم عام طور خلکو ته خمیر وایي د تمغه سو ایست کوم پیداوار چې کومي نو انزایم ډیفینیشن به زموږ سره شي انزایم زموږ سره یو هغه بایولوژیکل کیټالیسټ هغه بایولوژیکل کمپاؤنڈ دی یو بایولوژیکل کمپاؤنڈ دی کم چې یو ریئیکشن چې کوم دی هغه څه کې سپیډ اپ کی یو ریئیکشن سپیډ اپ کی زموږ په باډي کې مختلف ریئیکشن کیږي یا بهر په لیبورټری کې چې سور ریئیکشن کیږي نو هغه ریئیکشن څه کې هغه سپیډ اپ کی دا هغه سپیډ چې کوم دی هغه څه کې هغه سیوا کی او بل خبر به کیسه نه چې د په شیپ کې چې کوم دی په دې کې ایس چینجز هم نه راوځي وداوت اني چینجز په دې انزایم کې په خپل باندې اس قسم چینجز نہ راضی بلکہ دی یو ریئیکشن چې کوم دی هغه سی کی هغه سپیډ اپ کی دا انزایم پړومبی ځل باندې چې کوم دی ایف ڈبلیو کوهنی ایف ڈبلیو کوهنی په 1876 کې په 1876 کې انزایم چې کوم دی پړومبی ځل باندې دا ورډ دا چې استعمال کړو ایف ڈبلیو کوهنی په 1876 کې اوس په دې انزایم مون کریکٹرسٹک وایو د دمونګو وجې دی خو یو ریاکشن سپیډ اپ کی خو څنګه کینو دا غي په باره کې ومنګ د خصوصیات وایو چې دی په دې دی به جوان دي چې لګي ا اگر ریاکشن چې کوم دی هغه سی کی هغه سپیډ اپ کینو کریکٹرسٹک په مونږ د وایو چې په هغه خصوصیات په جوان دي اگر ریاکشن چې کوم هغه سپیډ اپ کی نو رومنه کریکٹرسٹک کریکٹر چې د کوم دی هغه سری کیټالیسټ دی زمونږ سره یو بایولوژیکل کیټالیسټ عام طور خلک لري بار دوی په خپل یو کار نه کی خو نور خلک چې کوم دی غ سپیډ اپ کی لکه څنګه چې خلک د دوه کسان جنگی له جنگی په خپل به کار نه کی خو بس صرف هغه تیلی ول ورته کی نو دغه شان د دې زمو سره کیټالیسټ دی سې جلی کیټالیسټ دی دغه ریاکشن صرف سپیډ اپ کی په خپل به کار نه کی خو ریاکشن چې کوم دی غ سې کی هغه ریاکشن سپیډ اپ کی ریاکشن چې کوم دی غ سې کی سپیډ اپ کی د دې علاوه د چې کوم دی پروٹین نے ان نیچر دے پروٹین ان نیچر مطلب دارے چھ دیر پروٹین نے جوڑ شوئے دے دا پروٹین نے جوڑ شوئے دے پروٹین ان نیچر مطلب دا انزائم چھ کم دے دیر پروٹین نے جوڑ شوئے دے سشی نے جوڑ شوئے دے دے جوڑ شوئے دے میڈ پرام پروٹین لیکن مونگ دا یو سٹرکچر واخلو دا زمونگ سر دا انزائم یو سٹرکچر دے زمونگ سر دا انزائم یو سٹرکچر دے دا انزائم سٹرکچر با بیا مونگ رستو آئے ہو جنرل سر باسی بو آئے ہو چې دا کم ځای چې دا د سری سخکاری او دا بر سیس سره روان دي د سبستریټ وای سبستریټ او دا په کم ځای پورې چې انخلی دا کم خونګي غونې جوړې چې په کم ځای پورې انخلی د دې ویل شي اکټیوسایټ او د دې اکټیوسایټ نه علاوه چې سورا ایریا دا د دې ویل شي الوسټریک سایټ او دا کم چې را روان دي دا سبستریټ اخر هغه مالیکول دوايي کم چې د یو انزایم سره ریاکشن کې غته سبستریټ وایي نو د دې دغه شاندې دا سبستریټ راځي په دې انزایم په دې اکټیوسایټ پورې انخلي او کله دې پروډکټ بدلیږي بیا بل لازم نو دغه شاندې ریاکشن سٹارټ یو دی غو ریاکشن چې کم دي زرزر کی ها نو پروتین ان نیچر مونږ وجه دي پروتین ان نیچر دي بل خصوصیت درداري چې دی ریمین انفیکټډ چې کله ریئیکشن وشي نو دې بسې چې دې به انفیکټډ په د باندې بس اثر نه شي د بسې ریئیکشن سپیډ اپ کړي نور په د باندې هیڅ قسمه اثر نه شي بل سوي چې دا انزایم چې کوم دی دا انزایم دی به خاص سپیسیفیک اور ریئیکشن د هر یو ریئیکشن د پاره به ځان ل خپل انزایم موجودي د هر یو ریئیکشن د پاره به ځان ل خپل انزایم موجودي او هغه انزایم چې کوم دی یا گروپ اف انزایم چې کوم دی هغه به راځي او هغه به ریئیکشن چې کوم دی سپیډ اپ کی
دین علاوه د نور خصوصیت سی دا خصوصیت دی چې دی به یو ریاکشن کې چې کله یو ریاکشن کیږي نو دی به ډیر زیات په سمال اماونت کې یوز کیږي ډیر زیات په سمال مقدار کې به دیسه کیږي یوز کیږي بلکې داسې بنئ چې لکه څنګه را سبټریټ یوز کیږي یا څنګه نور شیزونه دوه شیزونه یوز کیږي په ریاکشن کې نو دا انزایم به سره هغه شان ډیر یوز کیږي داسې بنئ بلکې دی به د هغو په مقابله کې ډیر کم یوز کیږي نور خصوصیت تر داسري نور د خصوصیت مونږ وو چې دی یو ریاکشن چې کوم دی هغه چلګي هغه سپیډ اپ کی نو دی څنګه سپیډ اپ کی دی داس سپیډ اپ کی چې دی اکټیویشن انرژي چې کوم دا اکټیویشن انرژي هر هغه انرژي کوم چې دی یو ریاکشن د سٹارټ کولو لپاره استعمالي یا پکاري یا هر هغه انرژي کوم چې یو ریاکټنټ چې کوم دی پروډکټ کنورټ کی یا یو سبسټریټ چې کوم دی هغه پروډکټ کنورټ کی هغه اکټیویشن انرژي نو دی هغه اکټیویشن انرژي چې کوم دی هغه سکی هغه کمی هغه اکټیویشن انرژي کوم کی لکه یو سړی دی هغه غمنډ وخی او هغه ته زی ډیر دی مطلب هغه 500 میټر منډه وخی یا 1000 میټر منډه وخی نو چې ته کله هغه منډه کمه کی د 1000 میټر په ځای باندې ته 10 میټر کی لکه یو سړی دی هغه سو 1000 میټر منډه وخی او هغه منډه ورته تو کم کی 10 میټر تا نو کم یو بزر هغه خپل لار وخی خدا 10 میټر والا بوخی کنه نو دی دغه شان د سې جوړوږي چې دا اکټیویشن انرژي ورته کم کی نو ریاکشن چې ګاندی بیا زر زر کیږي د دین علاوه د بل خصوصیت داري چې دی ډیر زیات سنسټیو وي دا انزایم چې کم دی دی ډیر زیات سنسټیو لکه فار ایگزامپل دی به هیټ چې کم دی ته به سنسټیو وي کو دا هیټ سی واقعي دی به سنسټیو وي پی ایچ ته به سنسټیو وي د دین علاوه ټمپریچر چې کم دی سولر ټمپریچر سی واقعي دور به د انزایم چې کم هغه خپل اکټیویټی دا هغه باندې هغه وسکی متاثر کیږي با د دین علاوه دا سوي چې دی چې کم دی د دې انزایم بزان یو خاص سپیسیفیک اکټیو سنټر اکټیوسایټ چې ته مونږ هغه به هر انزایم ځان لسی سپیسیفیک پی مطلب دا هغه به هغه سبټریټ مطابق هغه سبټریټ پر راځي او هغه به پروډکټ باندې نو دغه به سي دغه به زموږ